ricavo il newsground d'un cosa là, rollit da flawless. Amniti tarun افغانستان باندې په خلکو چې تحمیل شو په دې نوم او په دغه پلمه چې افغانستان به د بهرنیو د تجاوز پر وړاندې ساتنه به کیږي حفاظت به کیږي په هغه وخت کې د دې تړون طرفدارانو ویل چې که دا تړون امضا نه شي نو پاکستان برې شي او موږ به وخوري تجاوز به وکړي دلته برې شي او څوک به نه وي که امریکایان وباسي نو بس بیا پاکستان راځي. نو اوس چې موږ دغه تړون امضا کړی دی خو پاکستان دغه دی را روان دی، پاکستان لګیا دی موږ خوري، چېرته بیرغ ودرئ چېرته مرمۍ ورئ او دغه تیاری راځي په ساتونو ساتونو باندې پرواز کوي د افغانستان په خاوره کې بیرته ورځي، چېرته سپیشل فورس راځي عملیات کوي او بیرته ورځي. دغه تړون په درېمه او څلورمه ماده کې دا په یو ترتیب سره منل شوی وه چې که تجاوز کېږي په افغانستان باندې نو بیا به مشته د دې سره کینی او د سیاسي او اقتصادي نه نیولې تر نظامي ځوابه پورې په هغې حل لارو باندې به فکر کوي. لیکن دغه دی اوس مسلسل افغانستان د پاکستان د خوانه د پاکستان د بریدونو د تجاوز سره مخ دی. نه د افغانستان حکومت څه کوي، غلی دی، چپ دی، هیڅ خبره نه کوي، او نه د دغه تړون په اساس او هم په دې خاطر چې زمونږ هوایي حریم زمونږ په کنټرول کې نه دی، د دوی په کنټرول کې دی. نو که بهر نه الوتکه راځي او هوایي حریم د دوی په کنټرول کې دی، خو د دوی مکلفیت دی چې باید ورته ځواب ورکړي، څوک ورته ځواب نه ورکوي. دغه بیا نو د دې تړون فایده موږ ته څه؟ او بل سوال هم چې غواړو دلته ورباندې بحث وکړو چې آیا موږ زمونږ حکومت هم دغه غوښتي دي که نه؟ که نه حکومت هم حداقل غلی چې دی نو ولې؟ په دې باندې بحث کوو. په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی عبیدالله بارکزی، بارکزی صاحب د ولسي جرګې غړی دی. زمونږ بل ملګری دی ښاغلی فضل الله واحدي، واحدي صاحب ښه ده چې د مرګ د خولې نه خدای پاک خلاص کړه، بېرته راغی، دغه دی موږ سره تشریف لري. نو نوی ژوند ورته مبارک وایم او ستړي مشئ، په خیر راغلی. او زمونږ درې ملګری دی ښاغلی وحید مژده د سیاسي چارو شنونکي، ستړي مشئ، په خیر راغلی. بارکزه صاحب، تا ته څه ښکاري دغه تړون فایده موږ ته څه؟ دغه تړون خو موږ په دې نوم باندې وکړه چې موږ د بهرني تجاوز پر وړاندې مسؤول کی. نو که دغه هدف مسلسل د پاکستان تجاوز سره مخي، نو بیا نو د دې تړون فایده څه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ځواک صاحب، تا ته، خپل مشر محترم آغا صاحب ته، او جناب مجده صاحب ته، ستاسو د تلویزیون تخنیکي همکارانو، ټول لیدونکو او اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه یو دغه کسانو سیمه چې د اولی ابتدا هم د دې تړون د امضا کېدو او پاسېدو په ولسي جرګه کې مخالف وم. مخالف نه وم، اما په دغه شبه مخالف وم. هغه وخت چې دغه تضمین مو هغه وخت په دغه سهار چې دا تړون په اجنډا کې ونیول شو، زموږ د روابط بین المللي کمیسون د خواسه پاس او په مشترک کمیسونو کې ور باندې بحث وسو، اکثریت رایه واخیستې چې باید تالار په اجنډا کې ونیول شي. خو دا چې ما د دا تړون هغه ټول مواد چې ذکر شوي ما مطالعه کړه، په دې کې اووه مواد چې هغه ډېر سخت سرسام آوره د افغانانو دپاره د تباهۍ وه. په دغه سهار ما که تاسې د ولسي جرګې ارشیف وګورئ، شاید ستاسې کیمرا او خبرې اعلان به ملته وي، اووه واره د اعتراض په ډول ماسور کارت پورته کوي چې اجازه رانه کړله. دا تړون د اولې ابتدا څخه هم د افغانستان د تباهۍ لپاره و، د افغانستان د ولس په سترو کې د خاورې اچولو لپاره. موږ د دنیا سره د ښو روابطو مخالف نه یو، موږ د یو مستقل دولت په شکل د دنیا د ابر قدرتو سره د ستراتیژیک تړون د امنیتي تړون مخالف نه یو، اما په دا شیوه نه. په دې تړون کې هغه چې زما دپاره د منلو وړ نه و، اول ما دا اعتراض درلودی چې ولې د امریکایانو کانتینران چې افغانستان ته راځي
وسر هدات ذکر و پاره کده وسر هدود لاری دی کوله چې افغانستان تقبل کانتینرونه داخل کې زموږ پولیس ولی اجازه نه لري چې دا کانتینر دروازه خلاص کړي چې په دا کانتینر کې چی راوړي افغانستان لا اقل دی دولت په شکل خدای زموږ افغانستان دا قدر حق لري چې دا کانتینر وګوري په دې کې چی راوړي ما بعد تر هغه چې زموږ چې د دغه زموږ د اوو بنادرو د لارې د دې کانتینران بیرته خارج ته وځي زموږ پولیس حق لري چې دروازه خلاص کړي سر وښکاره کړي چې د دې خوا چی شي وړي دریم دا خبر و چې افغانستان یو فقیر یو ګدا هیواد دی تر اوسه پورې چې د ډېرو سختو مشکلاتو سره مخامخ دی لاس په ګدا دی موږ ولې امریکا چې د دنیا یو اقتصادي یو پرمختللی اقتصاد لري یا باید موږ ته هغه ټکس او ګمرکي تعرفه لکه چې زموږ قانون دی هغه نه راکې کني یو 50% خوراک دا درېمه خبره وه څلورمه خبره دا و چې د امریکایانو تیاره زموږ پر میدان هوایي میدان یا د شندنډیا د قندار یا جلال آباد یا د کابل بګرام او یا د مزار پر یو میدان باندې کښېني زموږ سرحدي پولیس دا حق باید ولري چې وګوري چې د تیارې څه چی شروي چی شرک شته کیش او یا چې د دې خواسته دي چې په دې کې چی شوي دا موارد دغه موارد به پلار ته پراکړي بل خبره دا و چې ما د پاره د منلو وړ نه و چې د افغانستان یو مستقل دولت دی دوه حالت لري یا د امریکا مستعمره ده یا افغانستان مستقل دولت دی که مستقل دولت دی موږ دا حق لرو چې دی بعد له دې په ویزه ولاړ شي او راشي زموږ سرحدي پولیس پوسی چې څو نفر راغلي دي څو نفر ځي د ویزی صاحب هم بل خبر دا و چې دا اسکر هر نوع جرم مرتکب سی په افغانستان کې د افغانستان عدلی او قضایي ارګانونو د څه پوښتنه نشي کولی دی بیا امریکا ته اما د ده چې په افغانستان کې هر چاته فکر خراب شي هغه ګونتنامو ته بیا یې بګرام ته بیا یې امریکا ته بیا یې هر کم سزا وکړي نو دا هغه موارد چې زما د سوال د ټول موارد چې تاسو د خلکو بیا بخنه غواړم د ټول موارد چې تاسو ویلې د دې تړون طرفدارانو ویلې چې دغه زهر او جام وچو زکه باید ما خبر نه کړ پراده زکه باید اوس کوچ خبر درته پراکه دا خبر درته پراکه نو هغه وکیل سایبان چې په هغه ورځ ما ټول چې ته د تړون مخالفت مکو وسیده چې موږ نن محتاج یو دا ځایونه باید اصلاح شي وای مګر در حالی که امریکا زموږ سره امنیتي تړون ونه لري موږ د خپل اسکر د پاره معاش نه لرو موږ د اردو د پاره معاش نه لرو موږ د اسکر د پاره مرمۍ نه لرو توفک نه لرو تیل نه لرو او سبا پاکستان مداخله کوي ایران مداخله کوي ډېر هغه موارد چې د ډېرو وکیل صاحبانو فکر یې هغه خواته ګرځولو یعنې د بدو سب دی داسې یو وکیل صاحب چې بیا هغه اوس الحمدلله جوړ شوی انتحاري هم باندې اوس ما به ټوکه پر کول مال ګوره دا ستا د زیات فعالیت نتیجه ده چې دا د انتحاري هم در باندې اوسو د دراتول موږ د بدو د بدتر په مابین کې د دا بدو د بدتر سره چې د بدو په حالت کې پات سوم شدي اما برعکس امریکا درج منیز مر سره کړی اول چې د خارج د خاصه پر افغانستان یو حمله کیږي تجاوز او تعرض کیږي امریکا به مخنیوي کوي چې دا یو نه کړل قطعاً دوهم دا وعده کړی چې تاسو اردو به زه تجهیزوم اکمالوم به هوایی و زمینی هر څه ضرورتونه چې دی لري دا ورکوم دا یو نه کړل بلې ول چې په افغانستان کې به د تروریزم سره زستاسې د اردو په څنګ کې د قاطع ماموریت په نامه چا د دې ورته اوس ماموریت قاطع وایي د دې په نامه دا یې هم ونه کړل یعنی په دې درو سره خبرو کې د افغانستان د دولت سره دوه لوزي وکړه بلکې درواغ ویل د افغانستان د فقر او نیستۍ او زموږ د دغه د دولت د دغه ماشومانه سیاست سره د استفاده وکړه ګوره نو که د بدو نه او باغې بدتر حالت ته منګلړو نو بیا د دې تړون فایده څه ولې نو افغانستان نو بدتر ته خلا دا تړون خو ضرر درلودي ضرر لري دې تړون موږ د بدتر اته دا سي ام د ډیر ملي مشر د خلیه ماور د چ امریکایانو ما ته ویل چې په افغانستان کې ک طالب دی ک انتحاری دی ک القاعده دی کبل څوک دی دا موږ تروریزم نه بولو تروریست هغه موږ بولو چې د امریکا ګټ ته خطر دا ستې د افغانستان مشکل دی دا زموږ د افغانستان مشکل دی چیرې پاکستان ستاسو پر یو ولسوالي پر یو ولایت باندې حمله وکړي دا ستاسو د پاکستان مشکل دی دا د امریکا ګټ ته دا خبر باندې وروختي خبر اما بعد بختانه چې موږ ونه پېدلو دا نه چې ولسته پیدا ونه کړ تاوان یو کې ته ګوره کدی څلور میلیارد اشاریه 200 میلیون ډالر د زموږ سره کومک کی 2 میلیارد سرمایه مدلا سوار کې پدې ونیم کال کې د تونه بعد چې د افغانستان سمو تشته دی ولای صحیح برګر سره مننه جناب وایدی صاحب دغه تړون کې دغه څه نقایص چې یاد کړل بارګی صاحب د ټول پکې دي نور موارد هم پکې شته لیکن دغه سره سره هم بعض موارد کې
مشترک دفاع او دا درې مسلورو ماده چې دا چې دا به دواړه خواوې کینیو نو اقل مکلفیت چې دغه تړون په اساس باندې دی منلی و هغه هم نه ترسره کیږي. څه وخت چې تاسو کونړ کې وویل هغې وخت کې خو دا تړون نه هم شوی، لیکن دا تجاوز دا کېدل او کله چې تړون وشو د هغې نه وروسته هم تجاوز کېده، مرمۍ راتلل، راکټونه راتلل. اوس مرمۍ او راکټ نه، اوس تیاره راځي او په ساعتونو ساعتونو باندې پرواز کوي. نو هغه حداقل دغه چې لري پیسله مکلفیت چې په اړه څه هغه هم نه ترسره کیږي. ولې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی جناب محترم وکیل صاحب ته، رئیس صاحب د کمیسیون د امتیازاتو، مجده صاحب او تاسو ته، او هم ستاسو همکارانو ته، ټولو لیدونکو ته د زړه د کوم احترامات وړاندې کوم. دغه کوم تعرضات یا کوم مداخلات چې دي دا نوې نه دي، لکه په هغه وخت کې دا خبرې وې، خو فرق دا و چې په هغه وخت کې هغه حکومت حد اقل خپل غږ جګوو، یعنی دنیا خو یې پرې خبرو، لکه که راکټونه راتله او که نور څه کېدل نو مونږ دنیا ته دا ویل او د دولت لخوا نه مونږ ته دا اجازه وه چې په میډیا کې هغه حقایق ووایو او مونږ ویلي دي په هغه وخت زمان سره. اوس نقص دا دی چې هغه وخت د دوستۍ په نوم دوی سرکشی کوو، دا زمونږ سره څوک چې د دوستانو په نوم راغلي وو دوی مونږ سره چلول کوو، ځکه چې دوی زمونږ دې خبرو ته او دغه شانو ته به ځواب نه ویل او ویل چې مونږ راغلي وو د افغانستان سره د کومک د پاره. اما په دغه مسایلو کې به همیشه ویل چې دا د بل ملک خبره ده او دې کې زمونږ کار نشته، دا په بارها مونږ ته ویلي دي. هغه وخت داسې و، خو اوس بیا فرق کوي. اوس زمونږ د خپل دولت ضعیفه ده، ځکه تاسو وګورئ چې تیارې راغلی مګر دولت له خوا نه مونږ هیڅ وانه ورېده، د میډیا د خوا نه اورو، د ځوانانو نه اورو، د خلکو نه اورو، د کونړ د خلکو نه اورو. پخوانی رئیس جمهور په دې باندې تبصره وکړه، اما د خپل دولت په دې مورد کې خاموشه ده. دغه خاموشي چې ده دغه تړون برکت ده، یعنی کدا تړون برکت ده. هغه وخت کې چې مونږ تړون نه لرو نو اقلا مونږ خپل نظر ویلای شو، اوس چې تړون امضا شوی ده خپل نظر هم نشو ویلای. دې تړون زمونږ خوله بنده کړې ده او که نورو تړونونو، یعنی څه شوي دي چې زمونږ حداقل دغه غوښتنه خو افغانستان حکومت باید کړی وی، د امریکا نه باید کړی وی چې دغه تړون خو ما او د درېیم او څلورم مادې په اساس ته دغه مکلفیت لري، نو ولې د افغانستان حکومت دا اراده نه لري؟ او که ستاسو په قول نه، دا حکومت بیچاره دی، ځکه تاسو پوهیږئ چې د حکومت جوړښت په داسې یو حالت کې وشو چې په دیموکراسۍ کې چې کله انتخابات وشي برنده او بازنده معلوم نشي، د ګوره په داسې وساتل چې بارنده او بازنده معلوم نشو، اگر چې اوس معلوم که یو بیل بحث دی، خو بارنده او بازنده معلوم نه وو او دا حکومت خو بل چا جوړ کړ. اوس هغه چا چې دا حکومت جوړ کړی دی، اوس څنګه دا حکومت کولای شي چې دا هغوی ته داسې خبره وکړي چې تاسو په دې تړون کې داسې امضا مونږ سره کړی ده، ولې دا کار دوی سره دا د ولې صلاحیت نشته دا ولې ویلی نشي؟ یعنی هر څومره د طبیعت درجه چې وي نو څوک هغه، یعنی دا روابط که هر رقم د حاکم و محکوم رابطه که تعریف کوي، یعنی د افغانستان رابطه د امریکا سره د دوه ستراتیژیک ملګرو په ځای د حاکم و محکوم رابطه چې تعریف کوي، نو دغه محکوم باندې چې څه کیږي خو دغه د چا په لاس کې چې دی هغه ته خو چې ما باندې دغه بد روان دي او دغه بد ستا د لاسه ځکه روان دي چې تا دغه ژمنه اخیستې وه چې دا باید پوره کړي، او اوس هغه د پاکستان تیارې راځي په ساعتونو باندې چکر وهي کونړ کې او بیرته ځي. اصل کې دغه رابطې چې جوړیږي صاحب په دغه، یا دوی په اصطلاح ورته پارتنرشپ وایي دا خارجیان په خپله، په دې کې یو بیلانس ته ضرورت دی چې یو بیلانس پکې موجود وي چې د دواړو طرفونو ترمنځ هغه قوت او زور او خبره معلومه وي. نو په هغه صورت کې دا بیا کولی شي چې هر څوک د خپلو حقوقو نه دفاع وکړي، او دا چې بیلانس موجود نه وي او یو دلته وي او بل دلته وي، دا په هیڅ صورت دا نشي کولی چې د دې نه خپل حقوق وغواړي.
نو دوی په دغه لحاظ باندې د خپل حقوق نشي غوښتلی او کنی چې ټول عالم یې ګوري نو دوی چې خپل حقوق نشي غوښتلی د حکومت او د ریاست جمهوری هغه مشروعیت نو به څه کی خلق دغه مکلفیت ده دی چې د افغانستان د ازادۍ نه د خاورې نه دفاع وکړي چې دا نشي غوښتلی نو بیا دی څوک دی خو حالت خراب دی نو تاسو خپله ګورئ او سرویګان هم واورېدلې او هم لیدلې هم لوستلې او د خلکو نظریات هم ورځ ورځ ګورئ نو داسې یو حالت دی چې حالت خو ډېر خراب خواته روان دی او افغانان ډېر په تشویش کې دي خلک ورځ په ورځ د وطن نه تښتي فقر پکې حاکم شو بې نظمي زیاته شوه امنیت خراب شو خلک د ښارونو کې را جمع شوي دي کلي خلکو پرېښوده بانډې پرېښودې نو حالت خو ډېر خراب دی او دوی ته د احترام په سترګه کوو وایې هیڅوک نه ګوري یو مجبوریت دی او هر سړی چې ګوري دا لاره لټوي چې څنګه ځان د دوی نه خلاص کړي او دوی هم بې غمه کړي چې یو خواته لاړ شي او خپل کار وکړي درست نو جناب مجده صاحب هم حکومت خاموش است و هم امریکا مکلفیتی را که به اساس این تعهدنامه ناقص بازم به دوش داره او را پس هر چیزی که واقع میشه این به اراده و به رضایت امریکا واقع میشه و یا حکومت افغانستان هم مایدات مثل اسوپی و همکاری های استخباراتی که با پاکستان امضا کرده او مایدات بسته کرده چی که پس؟ بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین و سلام خدمت دوستان حاضر در بحث جناب شما و بینندگان محترم تلویزیون کابل نیوز قبل از هر چیز که ما تمام مسئولیت ها را به دوش این دولت فرتیم یک نگاهی به او دولت هم باید قبلا که بود حکومت قبلی باید او را یک نگاهی به او هم بندازیم کنها چی کردن ببینیم به نظر ما بزرگترین اشتباهی که صورت گرفت از آقای کرزی بود کرزی با لویجرگی که خواست و سررشته این لویجرگی را به دو نفر گماشته امریکا یعنی اسپانتا و صادق مدبر سپرد در حقیقت زمینه را برای این مساعد کرد که کسایی که در اونجا آمدن فقط کسایی بودند که موافق با امی قرار داد بودند اینا اینطور کسایی را ناوردن که اونا آزادانه ابراز نظر کنند اگر کسی صدای بلند کرد در اونجا کوبیده شدن و هیچ کسی صدایش نماندن صدای مخالف که بلند شود این کار اشتباهی اوله یعنی در حقیقت افغانستان که به این حالت انداخت اینمی لوی جرگی بود که آقای کرزی بوره خواست بعد از این لوی جرگی تصمیمات او حتی قبول کنیم درست تصمیمات او لوی جرگی که قبول شد 31 ماده پیشنهاد داشت فقط یک پیشنهادش که امضای قرار داد بود سر از او اتکام میشد و دیگه این چیزش قبول نشد خب امی لوی جرگه مردم که امی گپا را گفتن در اونجا گپای از اینا را هیچ کس دیگه باز او را اهمیت ندادن لوی جرگه بر امی ساخته شده بود که یک اجماع را نشان بده یک اجماع از مردم افغانستان نشان بده بعد از اون که آقای حکومت جدید که آمد امی دو اعضای دو نفری که در راس حکومت جدید حکومت وحدت ملی بودن اینا گفتن که خب لوی جرگه را تایید کرده پس او استناد به امور لوی جرگه کردن اینا نکته دیگه که جناب این استناد خود نادرست بود خب کلگی میفهمن که استناد نادرست به خاطر از این بود که باید تمام پیشنهادات لوی جرگه قبول میشد بعد از لوی جرگه استناد سر لوی جرگه درست می بود و دیگه حکومت سابقه خود بالاخره امضا نکرد این حکومت امضا کرد حالا بحث ما ایست که امو با تمام نواقصش چیزی که امضا شده او هم اجرا نمیشه ببینین اصلا قضیه دیگه چیز بود در اون زمان بسیار مسائل شد که مسائل آمد که بدبختانه همین میدیایی که در اینجا مسلط هست این میدیا با جایی که روشنگری کنه تاریک ساختن مسئله را قضیه این بود که برای آقای کرزی در اون زمان نظر اکلیل حکیمی را که سفیر افغانستان در امریکا بود نظر این آدم که یک نظر روان کرده بود این را برش نشان ندادن اکلیل حکیمی در او نظر خود گفته بود که امریکایی ها با این قرارداد میخواین که هیچ تعهدی را قبول نکنن و فقط با یک سلسله مسائل یک سلسله تعهدات اخلاقی که اگر کردیم اگر شد میکنیم اگر نشد نمیکنیم با این مسئله و نوشته کرده بود که به هیچ صورت من این را به نفع افغانستان نمیدونم اینمی مردمی که در شورای امنیت ملی افغانستان بودن امیا ایران به کرزی نشان دادن پد نگاه کردن و ایران ما افشا کردیم بعد از اینکه ما افشا کردیم با
بعد از او آقای کرزایی متوجه شد که در اینجا اشتباه شده و بعد از این اختلاف مخالفت ابراز کرد و گفت که نه این درست نیست. نکته دیگه که جناب وکیل صاحب اشاره کردن گفتن که من چند مسئله را در اونجا تشخیص کردم و به او دلیل به نظر من مسئله بسیار مهم در مقدمه از همین قرارداد بود. ما و شما هم چندین بار نشست داشتیم در رابطه با همین قرارداد. در مقدمه شما ده که افغانستان باید با همسایه های خود سه مسئله را حل کنه: اختلافات، سوء تفاهمات و ابهامات. در امو آغاز آمده که او از جمله شرایطی است که ما باید با پاکستان اختلافات خود حل کنیم، ابهامات خود حل کنیم و سوء تفاهمات. چیزی که جناب والی صاحب گفتن که امی مائده بود که به اصطلاح خاموشی حکومتی موجوده را به وجود آورد. بله بله، امی چیز است. اینال چی باید شوه؟ امی بود که حکومت مجردی که امضا کرد با پاکستان رفتن نشست کردن که اختلافات و سوء تفاهمات و اینا را کلش حل کنن. که او چی بود؟ ابهامات، مسئله ابهام که است مسئله دیورند است. باید این ابهام که بین ما و زوناست به گفته از اینا این باید حل شوه. تا این حل نشه هیچ کاری در رابطه با این قرارداد صورت نمیگیره. دوم مسئله اختلافات بود. اختلافات ما و پاکستان سر بعضی مسائل است که هندوستان در اینجا نباید باشه، مثلا موضوع آبهایی که از افغانستان میره، این اختلافات است. یک سلسله سوء تفاهمات است که موضوعات مربوط میشه به امنیت. همو بود که در امنیت افراد آیسای آمدن در اینجا به زندان های افغانستان رفتن، تحقیقات کردن که تا اینمی سوء تفاهمات اینا حل کنن. پس این سه چیزی که در مقدمه این قرارداد ننگین آمده بود و این خائنایی که را پنهان کردن، این قرارداد در حقیقت از ابتدا مشخص بود که این قرارداد برای بقای افغانستان بسیار مضر است. برای دفاع از افغانستان نیست، برای تسلیمی افغانستان به پاکستان است. بدون شک این مسئله همین قسم بود. و دیگه ای که چرا پاکستان برای مخصوصا در بعد از جریانات آل فعلاً شما ببینید یک جنگ سرد جدید دیگه شروع شده، در حالی که تمام در ابتدای طور گفته می شد که شاید امی تیارات F-16 را به پاکستان نتن به خاطر این که پاکستان یک دوست خوب امریکا نیست. اما شما دیدید که در سلای امریکا تایید شد. چرا تایید شد؟ به خاطر که یک جنگ سرد جدید شروع شده، او طرف فدراسیون روسیه است و امریکا دیگه آل پاکستانه. دوباره پاکستان اون موقعیت خوده که به خاطرش به وجود آمده بود، یعنی پاکستان در سال 1947 به خاطر این به وجود آمد که جلو اتحاد شوروی را بعد از جنگ جهانی دوم بگیره، اونمو دوباره مسئله احیا شد. بعد از جهاد افغانستان حالا دوباره اتحاد شوروی که در چهره فدراسیون روسیه دوباره زنده میشه، در اینجا است که دوباره پاکستان اون موقعیت استراتژیک خود بر امریکا به دست میاره. شما دیدین در مجلس سنا کسانی که موافق بودن با دادن تیارات با فروختن تیارات با پاکستان، اینا گفتن که اگر ما این کار نکنیم پاکستان از روسیه این سلاح رو به دست میاره. به خاطر چی؟ به خاطر این که اینا حال اختلافات سبب شده که دوباره پاکستان اون موقعیت خود به دست بیاره. با توجه به این مسائل میتوانیم اینطور نتیجه بگیریم که افغانستان به دست پاکستان سپرده میشه توسط امریکا. امریکایی را قبول میکنه که یک بار دیگر در مقابله با فدراسیون روسیه از طرف ما، از طرف جنوب، باید وزیرستان به طرف مرزهای آسیا نبره، باید وزیرستان تبدیل شود و از اون طرف هم ناتو باید از طریق اروپای شرقی به طرف روسیه. این دو فشاری که باید روسیه میه، روسیه باید مشکل خود با امریکا حل کنه. در اینطور یک حالت، در چنین حالت خطرناکه، ما و شما اینطور انتظار نداشته باشیم که دیگه امریکا بیای در پولی ما استاد شما با پاکستان چیزی بگوید. هر کسی که تصور داره از این بعد، هر کسی که تو یک تصور داره، ما میگم که او در دنیای احمقا زندگی میکنه، هرگز چنین چیزی نمیشه. نه درست، اگه این تصور و این انتظار رو نداشته باشیم، پس چرا باید مائده استراتژیک و مائده امنیتی وجود داشته باشه و ادامه پیدا کنه؟ ما به طرف وزیرستان شدن اگر میریم، پس چرا باید این مائده وجود داشته باشه؟ چرا باید ادامه پیدا کنه این رابطه ما؟ اینمی مائدات به خاطر این مائدات اینمی حکومت آمده. اینمی حکومت به خاطر آمده که این مائدات از بین نره. درست. یوالند دمل رو دمین روسانو بیا پده بانه بحث کهو چه چه وش افغانستان دقیق بد حالت نه، د وزیرستان که دو نه څنګه کېدلی شو چې
وژغورو د مایدې په شکل کې او په دغه اوسنی وضعیت کې خو افغانستان روان دی د وزیرستان کېدو په لور بل آیا لار شته څه کولی شو چې افغانستان وژغورو دې حالت نه یو لنډه دپینه وروسته